د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت مرستیال کونړ ته د سفر په ترڅ کې د ولایتي چارواکو په ملتیا د کونړ شپږ هغه ولسوالیو د قومي مشرانو په غونډه کې برخه واخیسته چې په ډیورند کرښه پرتې دي. په دې غونډه کې د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو مرستیال ولسي مشرانو ته په وینا کې وویل د اسلامي امارت مشرتابه علي قدر امیر المؤمنین د پکتیا او شرقي زونونو لپاره نږدې 1 میلیارډ افغانۍ بودیجه ځانګړې کړې او د کونړ لپاره یې د 15 پروژو چارې د ولایتي مسؤلینو په ګډون پیل کړې. د کونړ ولایت لپاره 15 پروژې منظورې شوي دي. د دغو پروژو هغه لګښت ټول 110 میلیونه افغانۍ ده او د دې شپږو ولسوالیو چې په ډیورند فرضي کرښه باندې پرتې ولسوالۍ دي د هغوی لپاره اختصاص شوې ده. دا 15 پروژې په مختلفو بخشونو کې دي. د مکاتب دي پکې سړکونه دي، پلچکونه دي، ابرسانۍ پروژې دي او د پلونو جوړولو دي. 40 کاله 15 کاله 50 کاله په افغانستان کې انقلابونه تیر شوي دي، کورونه خراب شوي دي. دا وطن اوس د آبادۍ په لور روان ده. د دې وطن آبادول، د دې وطن جوړول دا اوس د موږ تاسې د ټولو مسؤلیت جوړیږي. دا که د اسلامي امارت د اسلامي نظام د مسؤلینو دا مسؤلیت جوړیږي چې ولسو خلکو ته خدمت وکړي. خو دا وایو چې دا وطن په دې ولسو خلکو هم دا حق لري چې رعیت و حکومت، ملت و حکومت، ملت و خلکو نظام په ټولو سره لاس ورکړو خپل د وطن د آبادۍ لپاره. دا پروژې د کونړ ناړۍ، شلتن، منورې، سرکاڼو، دانګام او خاص کونړ په ولسوالیو کې پلي کیږي چې په سړکونو، پاکو اوبو رسونې، استنادي دیوالونو، پلونو، د ښوونځیو او دیني مدارسو په ودانیو جوړولو مشتملې دي چې په ټاکل شوې موده کې به د جوړونې بهیر بشپړ شي. او د دې پروژو نه ټول ولس خوشاله دي او ډېر ستونزې په حل کېږي. دا زموږ د ولس غوښتنه وه، دا سړک زموږ د ولس غوښتنه وه او دا نورې سکیمونه چې دي دا زموږ د ولس غوښتنه ده او انشاءالله زموږ مشکلات ډېر هوارېږي او تاسو نه مننه کوو. دغه پروژو افتتاح چې نن وشوله لله الحمد زموږ د کونړ ولسونو ته ډېر زیات ګټه به ورسي چې دا مختلفې پروژې دي، هم د اوبو شبکې دي، هم سړکونه دي، هم مکاتب دي. یعنې په هره برخه کې لله الحمد زموږ ولسونه د دغه نه په استفاده کوي او ډېره ګټه به ورته ورسي. موږ د امارت د مشرانو ډېره مننه کوو. د یادولو وړ ده د دې پروژو په تطبیق سره به په ډیورند کرښه میشتو زرګونو خلکو د ژوند ګڼې ستونزې حل شي او سلګونو بېروزګاره کسانو ته به د کار کولو موقع هم برابره شي.